خاطر یاد ای کی لر او پر ټول یو افغان دی زما کور افغانستان دی زما کور افغانستان واو ډیر ښه ډیر ښه تا ای داستا نورا داستا شاعری ده خپل وخت شو ولی والله قسم به هر فر سړی زوی ته لګره والله چې خوخ می شو یار نورا اخلاص قسم په خوده په اواز کې د درد سترګې ته یو اواز لري ممکن نه ممکن شي ته د سړی د تل دا شیرونه وي دا د سړی بچی ک یار د ته وې د ته وې مراله ستا کلیواله راغلی د دا غینم د نورا اخلاص نورا اخلاص اے دوستانو اسمت مننه ډیر مزه یو کا زم سعیده زه به هف شم پوه شو لا به زم خبرې کوم او نشم کول زم بیا نه د سړی بچی شو هادي ورید نو مړه یار چې غب شپ لګاو کنه سنا څه خبرې خو بخاب ته نو نه خسته شاعر راغلی ار اورز بقی سم ډیر خسته شاعر یو ار اورز بقی ګو هادي ورید نن د دې شاعری ته مونږ وکیدو یار د سړی بچی کنه دا ولې دا چې ته بس لاس کوتا کرا واخله سوک چر علی کوتا کوتا خلاص سمه کا نور اخلاص نور احساس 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 نور احساس جی ستا دلیمو تا در قتل گنا دا سمر غٹی خودی سترگی در کڑی ستا خواهیس خوی و حیا دا ما شا اللہ دوانا پا پڑونی که ناستی وی آغا تورا گنگوٹا و دا سم لیلا دا اے ولی اللہ تباشی چی دا غل غشان خوی بی حیفی کا نا قسم د تا پرې دا وای مې زو عزت ورکوم انسان ته داسې عزت ته اے کته ز پرې غو قسم نه ما په فلک نورم را جوړ کړې مې شیر کوم مکمل شه نه داسې فضل با بکواس ما کو ګور هغه هم هغه هغه مطلب ما دې ته پر راوي سچېره قسم دې زو غپ لګو ما او تا دل ترازو غپ شپونو لا د سات تیرولو لمینا محمد تاسو سره مناسب یو فرانسره کینو په څه خاطر کینو غواړي چې خبرې وکړي مینا محبت یو بل لور کو دی یو بل ستاینو صفاتو کو وادر ستاله د خسته سترګو وادر تعریف کو ته د دینه کما نه داده تانه کما نه د تچ سونه خجینې د تا نه خجینې د وادر الله تعالی تاسو له ډیر عمر در کې دی ایمان سره زما عمر دیم خدای تاسو په سیولي کې تاسو خو یو څه کوي شعر او شاعری کوي ټول ورته کوي یار ته د سړی بچی شکنه یار ته څنګه سړی یار ته موږ لک پری د ودی خبرو ته مړه د قوم سترګو بهیب شادار غلې ده نور احساس راغلې ده هی د باندې د مور او د پلار کوم نو کې نوم کې نور احساس زړه د کلکشن خلاص ولی ولاله پکې زی جوړ کا ملګرو ډبل ټیپ وای خا چې جوړ کا څنګه کسان هم یې ډبل ټیپ پر دې جوړ کا ډبل ټیپ وکي کنه په ټول بدن کې تاله خدای صدر کړی واحد یو سترګې دي مړستاغه تصویر خو مارا ولی د لویار واحد یو سترګې دی او نور اے نور احساس جی ستا نغم مالی دلی طول تصویر مالی دلی مانا خلی دسی دلی گتا چی کنا زکتا دسی لگی آئی خو مالی دلی وادی وری دلی لکا دا خلی چی دی چاپا سکرا ورانا کڑی گره سڑی دور دسی خان دی نا تا لی دلی دا ما تصویر دلی دلی بس کله نیولې د بیا وایا مړه یاره لګ دې ډبل ټیپ خو کوي کنه تاسو څومره خلک یاس نه اس یاره ستاسو د تو وستنډي سره مې د جتا ډبل ټیپ خو خیر بیا هم ډبل ټیپ غواړم خوخ مې دې گیفتنګ په نو غواړم ډبل ټیپ ملګرو ای وین ډبل ټیپ ای راشده گیم وین کی کنه ولی افغان جانا ای ملګرو افغان د لکی دا ډبل اون کې هی از افغان پلیز ڈبل آن گئی لکھیے رہتا ڈبل خون گئی ستا په شیر او شاعری کې څومره تاثیرات دي خدای حسن درکړې ستا په سترګو یې اثرات دي ستا په شیر او شاعری کې څومره اثرات دي خدای سترګې درکړې دي وادرې په ستا په سترګو کې اثرات دي ته چې ما ته راوګورې مړه مړه افغان ټایګر اے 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 به هیڅ کنه د سړی لور شه د شاعری ته مې غوښ د استا شاعری ته مې ګورې وای جی وسته او شیر وې وزان نه نه زه نه وایم ته وایا دا دوی نه وایم لاوی ولاوی اسما ستاسو ډیر خشته आवाज دی ډیر خشته سیر نه وای او وای او سوز نه وای شیر وای کنه یار نه نه زه تاسو اورم او تاسو نن د نور احساس نمبر دی د شاعرۍ زما دا نور احساس په دې خوخي کې وادر چې ډیر مینه محبت او جذبه په ایران والا سیرونه وي
دا د کوم شیر نه ماډی رو پیجندل زه خو سوری سوری یم لکه زړه می سوری سوری ر یو دی پکې بل وکی خو دی کی ما ول قسم نه دا جنې په زړه لګې دلې ما دې سینه ویلې هغه چای ډټ کړو بس هغه شیر نه دا نو خو ته تا د خلی نه ما ورې دلې او نو خو د بل او به دې شکړې مالې د دزړه سوری سوری دی دا خو په یو سړی پسې لیوانې دی که ورته میلاو شو هغه دی کنه په کور ناست دا وایې ریدم د داسې د کوندې په شانتي سورې دې هوا دې ورېده نو په هغه شعر باندې ته زما ډېره خوښه شولې ما ویل د ده په زړه باندې چا لوبې کړي لکه زما په زړه باندې چې چا لوبې کړي افغانه څنګه چې ما څوک یادی په زړه په کارونو کې داسې مې دا څوک یادی د زړه په کارونو کې یو انسان چې ځورېدلی یو انسان چې کړېدلی قسم په خدای وادرې زه غواړم چې د هغې سړي سره خپل د زړه رازونه سړي کړم چپ لري نور احساس نه واتساپ لري یو بل ته به د شعرونه په واتساپ کې ډېر ښه وي ته څه ده دړی سره داسې داسې کې خو دا چوټاکۍ ژبه وړه کوه که نه نو هغه وکړه که نه انسټاګرام دا دی انسټاګرام ګوره دی زما انسټاګرام شته دی زما انسټاګرام یا رب نو دې سړي ته خو د خدای دی نه ولي الله تا ته زه بل غزل ویم اے ما دې قران وی ته جنت انسټاګرام او واتساپ راځه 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 انسټاګرام دنیا په مینه باندې خکلی د ودانه دا دنیا په مینه باندې خکلی د ودانه دا ګوره بغیر د محبت نه دنیا ورانه دا داستا په قدم چې څوک قدم دینو کامیاب پوي داستا په قدم چې څوک قدم دینو کامیاب پوي ستا عقیده ډېره سپېڅلی باچا خانه دا خو ته زما د محبت په قدر پوها نشوي او ته زما د محبت په قدر پوها نشوي مینه مې کړي یار تا سره بېشانه ده دا هر سما په خپل کړي په ځان خوږ یاره دا هر سما په خپل کړي په ځان خوږ یاره ځکه ګیله خو مې ملګرو د خپل ځانه ده دا ستا په غېږه کې اتلان او پښتانه اوسېږي دا ستا په غېږه کې اتلان او پښتانه اوسېږي نوره احساس تر باندې مړه افغانستانه ده واه واه ډېر ښه زبردست په شعر او شاعرۍ خو دې حد کړی دی قسم په خدای وادې د قوم سترګې ستا شاعري نوره ورانه ده اسمان ډېره ښایسته شاعري ده ګریټ شاعري ده نوره قسم والله حقیقت درته وایم وایي د زرو قدر د زرګر سره څوک چې په شعر او شاعرۍ باندې پوهېږي هغې ته د دې شعر پته لګېږي نو ستا رو ورو زما په زړه کې وادرې ځای پیدا کېږي په سترګو دې مینې نوره یې او که نه الله تعالی د ټول عمر خوشحاله او اباده لره خدای پاک دې ما سره نصیب وکړه خدای پاک دې مخکې ژوند جوړ کړه سلطان حیران سنامونه نو افغانان رباني سي ګران دي نو تا باندې سړي سره وادرې د مینه کې په دې خاطر باندې کنه ابې دا گیم وین کولی شي مونږ یو خلک یو کوم یو سر جدای جدای بارډر کې راغلي دا نور یو کلچر لرو یو افغان او غوسه اے دا قوم ستر دې څه وی وکړه ون ون بلاور ګایز ها هر یو ملګری یو یو ګل سند کې دا غدواله کان ناغلی دې قسم خو دې هر ملګری یو یو ګل ټول چې څومره کسان دې یو یو ګل سند کې دا تا ته ولې دا